هغه موانی دي چې د کندوز ولایت دورې په سرک د نوې امنیه قمانداني دغه عمومي سرک باندې ایښي وې او دغه سرک له نیمایي نه ډېر دوی بند کړی ده او د امنیه قمانداني مخه په باندې راهغه کړې وه. نو دغه سرک ته راغلي یاستو دغه سرک نه دغه موانع لرې کېږي. نو اسلامي عمارت مجاهدینو د ښاروال په امر دغه موانع لرې کېږي او دې ځای نه په ولس به د دې موانعو چې راشه ازدحام به یې جوړ کړی بېغمه شي. دا هماغه موانع دي چې اوس د لرې کېدلو په حال کې دي. کرینګ ورته راغلی ده د اسلامي عمارت مجاهدینو لرې کېدلو.